بس کاته ریډي ده ښه بس ځان را رسوي بس دونه ټایم پکې نشته روا ښه مزیدار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چې دا جمی یخ شپې وی کنه او بس زه مې د دې باربیکیو پروګرام نو بس ملګرو ځان را سوې نو بار د سه وګورئ دا بټیر او دا ور سره مٹن او دا ور سره فش دلا ریڈی کی دو والا وی وعلیکم السلام.